د پاکستان سیاسي کړکېچ مولانا فضل رحمان په پا پاکستان کې د بیا ځلې ټاکنو د کېدو غوښتنه کړي. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. د پاکستان د جمعیت علما اسلام ګوند رهبر مولانا فضل رحمان ویلي چې په پا پاکستان کې د تیرو ټاکنو پایلې نه مني او باید بې طرفه ټاکنې چې د پوځ له لاسوهنې پاکې وي وشي. نوموړي ویلي چې دوی به د پاکستان د استبلیشمنټ په وړاندې خپلې مبارزې ته دوام ورکړي او پاکستان کې باید بې پرې ټاکنې ترسره شي. د پاکستان سیاستوال د پاکستان استبلیشمنټ د پوځ او استخباراتي ادارو په مفهوم کروي. د مولانا فضل رحمان په خبره چې اوسنی حکومت د پاکستان او سیاسي ګوندونو ستونزې نشي حلولی او مذاکراتي کمیټه هم په خبرو کې پاتې راغلې ده. نوموړی وایي چې د پوځ په ګډون ټول بنسټونه باید د خپلو حدودو په دایره کې اوسي او باید په سیاست کې لاسوهنه ونه کړي. هغه زیاته کړه چې په سیاست کې د پوځ لاسوهنه له اساسي قانون څخه سرغړونه ده. د پاکستان پر پوځ او استخباراتي ادارو تور دی چې په وروستیو ټاکنو کې درغلۍ کړي او په خپله خوښه یو شمیر اشخاص او ګوندونه کامیاب کړي دي. د مولانا فضل رحمان په خبره په پاکستان کې له هرو پوځي عملیاتو وروسته ترهګري زیاته شوې ده. هغه د پوځ پر وروستیو عملیاتو نیوکه وکړه. وی ویل چې دوی ته ویل شوي چې د استبلیشمنټ د پریکړو په وړاندې به څه نه وایي. په پا پاکستان کې د پوځي عملیاتو له اعلان وروسته د دغه هیواد ګڼو سیاستوالو او ګوندونو د دغو عملیاتو مخالفت کړی او ویلي دي چې د پاکستان پوځ غواړي یو ځل بیا پښتونخوا او بلوچستان وځپي. د پاکستان تحریک انصاف ګوند د رهبرۍ شورا یو غړي اسد قیصر بیا ویلي چې د پاکستان د پوځ عملیات له افغانستان سره د یوې نوې جنګي څپې د پیل په معنا دی.